حکمرانانو دې پاکستان قوم ته او څنګه چې دلته بخرات خان خبره وکړه چې کله په 1400 روپۍ باندې تروړه نو دا ټول پی ډي ایم په خصوصي توګه باندې د دې بونیر د دې پی ډي ایم جماعتونه چې کوم مشران دي هغوی به دې چوک ته راایستو او چغې به یې والې چې مهنګایي ده مهنګایي ده خو زه د هغې خلکو نه دا تپوس کوم چې نن ستاسو د خولو ته را تالې ولې لګېدل دي چې بله ورځ په میرپور خاص کې د 9 بچو پلار د اونۍ ترونۍ ته ولاړو او هغه د بوجۍ د لاندې راغی وفات شو دا مشکلات چې دي د پیازو د کیلو تپوس تاسو وکړئ په 220 روپۍ کیلو ده د ټماټرو تپوس وکړئ د مهنګایي یو طوفان دی هغه خلکو چې عمران خان په حکومت کې به راوتو یاره مهنګایي شوه زه لعنت وایم په دې پی ډي ایم باندې خاص کر دا سرخپوش چې دي دوی اوس ځان بری الزما کوي چې موږ چېرته د پی ډي ایم په دې راوستو کې شامل نه وو خو دوی پکې برابر شامل دي او د دې حساب کتاب چې دی نو هر کله چې په پاکستان کې انشاءالله د 2023 کې الیکشن کېږي دا قوم به بدلوي زمونږ واحد مطالبه دا ده چې په پاکستان کې د فری او فیر الیکشن وشي او انشاءالله تعالی عوام دې قوم چې په چا باندې اعتماد اظهار وکړو د ملک واک چې دا کې د هغې ته حواله شي یو ځل بیا زه ستاسو د مشرانو شکریه ادا کوم مشران به تاسو سره په تفصیل کې خبرې کوي ډېره زما دوستانو دا خان چې وي دا نن چې دوی لګیا دي او دوی چې په بلوچستان کې لګیا دي او دوی چې لګیا دي او کوم یو ځای وکړي او دوی چې خان خبره دا وکړه شرم مه کوئ نن پاکستان په کومه دوره ښه دی نن پاکستان چې په کومه طریقه روان و نن په کومه تنزلۍ باندې روان دی زما دوستانو کم از کم زه تاسو ټول ته دا وایم چې متحد شئ څنګه چې مخکې ولاړ وئ داسې ودرېږئ انشاءالله تعالی چې اهداف څرګند نه دي نن وګوره خان دا وي چې عمل په دې طریقې طرف ته بوځم په دې ملک کې هغه کومه طریقه هغه کم اهداف ځان ته سیټ کړي وو زما دوستانو جو پاڼې جنډره جو کې ستاسو ډېر سات ټیم وشو خو زه دا وایم چې انشاءالله تعالی نن چې هغې خلکو داسې کړي دي هغوی ته ځان چې راشي عمل تاسو سم کړئ او تاسو ته مونږ ویلو چې دا تاسو غلط طرف ته مخ بوځئ خو انشاءالله تعالی ستاسو نه یو تعلیم بیا کینم او خپلې خبرې ختموم چې انشاءالله تعالی تاسو به ودرېږئ د خان سره به ودرېږئ د خان د کار سره به ودرېږئ او مونږ له کیپیبل او کمیټډ لیډرشپ پکار دی او مونږ له کم از کم د مونږ ریسورسز او بې تنخواني طور سره عادات او زموږ اهداف او زموږ هغه غریبان ته پکار دي چې موږ ترقۍ طرف ته بوځي ډېره مهرباني